مولا یعقوب مجاهد افغان پوځ ته شپږ نوري سوپر توکانو جنگي الوتکې وسپارلې. په همدې مناسبت په جوړو شوو مراسمو کې مولا یعقوب مجاهد وویل چې دوی دمګړې پیاوړی هوایی پوځ لري او د خطرونو په وړاندې مقابله کولی شي. د مولا یعقوب مجاهد په خبره چې د نوو این نهوي سوپر توکانو الوتکو په ورکړې به د دوی الوتکې ډیرې شي او د پوځ د پیاوړتیا سبب بشي. افغان هوایی ځواک چارواکو هم د پوځ روزنې په برخه کې د مولا یعقوب مجاهد له نه ستړي کېدونکو هلو ځلو مننه کړې ده. بلخوا د هوایی ځواک قومندان په دې مراسمو کې د خبرو پر مهال وویل چې افغان پوځیان دمګړۍ پیاوړي شوي او بریالي شوي چې د ترهګرو او د هیواد د دښمنانو په وړاندې اغیزناکه مبارزه وکړي. په افغانستان کې د اسلامي امارت دفاع وزیر مولا یعقوب مجاهد په خپلو خبرو کې وویل چې موږ د افغان هوایي ځواکونو پیاوړتیا ته ژمن یو او د دغه پوځ د لا پیاوړي کولو لپاره به خپلو نه ستړي کېدونکو هلو ځلو ته ادامه ورکوو. د مولا یعقوب مجاهد په خبره چې د یادو الوتکو په ورکړې سره به افغان هوایی پوځ نور هم پیاوړی شي او په راتلونکو میاشتو کې هم افغان پوځ ته د ګڼو الوتکو د ورکړې پلان لري. هغه اویا بیلابیلې الوتکې چې د افغانستان اسلامي امارت د هوایي ځواک تخنیکي ټیم بیرته جوړې کړې دي په هغې کې شپږ سوپر توکانو ای نهوي ډوله الوتکې هم شاملې دي چې د عملیاتو لپاره تیارې شوې. دغه الوتکې دیرش ډوله وسله لیږدولی شي او په لیزري وسلو هم سمبالې دي. د الوتکو نن د کابل په فضا کې تجربوي پروازونه هم ترسره کړل.